بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم زين پري شيخان تاسو ګوري خیبر نیوز اوس روانه کو د دې وخت مهم خبرونه. د هند امرتسر خار کې هارت آف ایشیا کانفرنس جاری دی چې پکې د پاکستان نمائندگی خارجه چارو سلاحکار سرتاج عزیز کوي. غونډه کې افغان اولس مشر اشرف غنی، د هند وزیر اعظم نریندر مودی او نور غړي هیوادونو ملکونو اعلی چارواکي هم موجود دي. افغان اولس مشرف اشرف غنی هارت آف ایشیا کانفرنس ته وینا. افغانستان ته یو شمیر امنیتي چیلنجونو رامخت دي او پراخ امنیت لپاره د ادارو مضبوطولو کار روان دي. د هند وزیر اعظم نریندر مودی وایي چې افغانستان کې امن ډېر پرمختګ او خوشحالي لپاره ضروري دي. د مشیر خارجه سرتاج عزیز او د افغان اولس مشر ډاکټر اشرف غنی ترمنځ د هند امرتسر خار کې ملاقاتونه شوې دي چې پکې د منطقي امن ترقی او د افغانستان د استحکام په حقله خبرې اترې شوې دي. بل خوا د افغان اولس مشر ډاکټر اشرف غنی او د هندستان وزیر اعظم نریندر مودی ترمنځ هم سایډ لاین ملاقات شوې دي. د هند امرتسر خار کې د مشیر خارجه سرتاج عزیز او د هندستان د قومي سلامتیا مشیر اجیت ڈوول ترمنځ ملاقات شوې دي چې پکې خپلې منځي اړیکو بشمول مختلفو چارو خبرې اترې شوې دي. په خبر کې د جماعت اسلامي د سولې لاندې د فاټا ګرینډ جرګه روانه ده چې پکې فاټا اصلاحاتو کې د ځنډوالي او د ایف سی آر ختمون په موقع حقله غور کیږي. تلاکی مروت په حافظ آباد سیمه کې د واده دوران ملزمانو ډزې کړې چې پکې یو ماشوم په حق رسېدلې دی. په ډزو کې یو کس سوبل شوی هم دی. مردان لون خوړ کې نامعلومو کسو ډزو کې دوه کسان په حق رسېدلې دي. بل خوا پېښور تر ناف سیمه کې د په موټر سایکل سوارا دوه کسان نه هتا پرېوتو سانحې کې په حق رسېدلې دي. نوخار کې پولیس اومینه توګه باندې د غیرت په نوم زنانه او 15 کلن ماشوم په وزلو تور کې د اغوی ورو گرفتار کړی دی. بلخوا وزیر اعلی د ساحې نوټس اخیستی دی. د عوامي تحریک مشر ډاکټر طاهر القادری کینډا نه کراچۍ ته رسېدلې دی او ویل چې ډېره ښه کارونه شوي دي خو تر هغرې انتها پسندي ختمه نه ده کړې شوې. شامی فوج ویلی دی چې د مشرقي حلب کې د باغیانو په قبضه کې بعد ځینې علاقو فوج کنټرول حاصل کړی دی او په یو هفته کې به دننه ټول کنټرول ترلاسه کړي موجود دي. د هند خزانه وزیر اورون چیټلی په باقاعده توګه باندې وزارت کش د کانفرنس آغاز کړی دی. افغان اولس مشر ډاکټر اشرف غنی خپله وینا کې اندېښنه څرګنده کړې چې افغان دولت یو شمیر چیلنجونو سره مخ دی او د هیوادو ادارې په دې باندې کابو ساتلو لپاره کار کوي. ډاکټر اشرف غنی زیاته کړې چې د ترهګرۍ مخنیوي لپاره د منطقې ټولو ملکونو لا په شریکه کار کول پکار دي. افغان اولس مشر یو واري بیا په پاکستان طالبانو د په پناه ورکولو الزام لګولی دی او دغه دعوی کړی ده چې د ځینو طالب مشرانو د پاکستان لخوا نه د مرستو ملاوېدو اعتراف کړی دی. ډاکټر غنی د پاکستان امداد هرکلی وکړی او ولې زیاته کړې ده چې د ترهګرۍ ختمو نه بغیر پاکستان د امداد هیڅ فایده نشته. غونډې ته د هند وزیر اعظم نریندر مودی هم وینا کړې ده او زور یې راوړی ده چې ترهګرۍ نیټورک ختمولو لپاره د غړي ملکونو سره شریکه کار وکړي. نریندر مودی زیاته کړې ده چې ترهګرۍ په وجه د منطقې امن او استحکام ته خطره دی. ته مشیر خارجه سرتاج عزیز او ته افغان اولس مشر ډاکټر اشرف غنی ترمنځ د هند امرتسر خار کې ملاقات شوې ده چې پکې د منطقې امن ترقی او افغانستان د استحکام په حقله خبرې اترې شوې دي. بل خوا د افغان اولس مشر ډاکټر اشرف غنی او د هندستان وزیر اعظم نریندر مودی ترمنځ هم سایډ لاین ملاقات شوې ده. تفصیلاتو مطابق د هند امرتسر خار کې د هارت آف ایشیا کانفرنس په موقع سایډ لاین ملاقاتونو سلسله جاری ده او د خارجه مشر سرتاج عزیز او د افغان اولس مشر
ډاکټر اشرف غنی تنویز ملاقات شوه دي د دواړو مشرانو د ملاقات دوران د منطقي امن ترقی او افغانستان د استحکام په بابل خبره اترې شوې دي مشیر خزانه سرتاج عزیز او د افغان ملک مشر ډاکټر اشرف غنی په دې خبره اتفاق کړی چې د دواړو هیوادونو امن استحکام یو بل سره تړلی دي او نو ځکه د خپل منځ اعتماد او مرستو ته نور هم وده ورکول پکار دي بل خو د افغان او ولسمشر ډاکټر اشرف غنی او د هندستان وزیر اعظم نریندر مودی ترمنځ هم سایډ لاین ملاقات شوه ده چې پکې مختلفو چارو خبرې اترې شوې دي د هند امرتسر خار کې د مشیر خواجه سرتاج عزیز او د هندستان د قومي سلامتیا مشیر جیت ډوول ترمنځ ملاقات شوې ده چې پکې خپل منځ اړیکو بشمول په مختلفو چارو خبرې اترې شوې دي د تفصیلاتو مطابق د هند امرتسر خار کې د هارت آف ایشیا کانفرنس په موقع سایډ لاین ملاقاتونه هم شوې دي بل بدغه ملاقات کې یو ملاقات د مشیر خواجه سرتاج عزیز او د هندستان د قومي سلامتیا مشیر اجیت ډوول ترمنځ هم شوې دي ویل کېږي چې دغه ملاقات اتوار په سحر شوې دي او د ملاقات په وخت هندستان کې د پاکستان های کمشنر عبدالباسط هم موجود وو د مشیر خواجه سرتاج عزیز او د اجیت ډوول د ملاقاتو دوران دواړو ملکونو خپل منځ اړیکو بشمول په نور مختلفو چارو هم خبرې اترې شوې دي سرګندنه دیوی چې دین وړاندې د مشیر خواجه سرتاج عزیز او د هندستان وزیر اعظم نریندر مودی ترمنځ هم ملاقات شوې دي و چې پکې د غیر رسمي خبرې اترې هم شوې وي د هند امرتسر خار کې هارت آف ایشیا کانفرنس شروع شوې ده چې پکې پاکستان نمائندگی خارجه چارو سلاکر سرتاج عزیز کوي غونډه کې افغان ولسمشر اشرف غنی د هند وزیر اعظم نریندر مودی او نور غړي هیوادونو ملکونو اعلی چارواکي موجود دي په دې حقله مونږ نظر اخلو بین الاقوامي امور ماهر ډاکټر اعزاز خان نه جی اعزاز صاحب په علاقې کې موجوده صورتحال کې تاسو ته هارت آف ایشیا کانفرنس څه افادیت ګوري The Heart of Asia Conference, the process of the Maki Fusho, of the Har Conference Kigi, Kabul Kise, Pakistan Kimse, India Kise, Turkey Kise, Noda Bunari Dormani, the Ilaki, Mutu Ilaki, Kitami Jagarin, Sagarin, Rwandi, our Central Kigi, Pakistan, our terrorism bani, who are truly Matalini, Didi. دته یو اجتماعي نظر ایستو کوشش کیږي په دې کې لیکن د ملکونو کې خپل کوم اختلاف دی څنګه به د امن راځي دې امن په کور وایي امن خبره کوي خو بیا وایي چې نه امن به داسې راځي بل به نه هغه کوي ملکونه دا یو نورمه خبره هر خپل مفاد لپاره په نظر سره دنیا ته ګوري نو هغه چې امن ډیفاین کوي نو هغه چې خپله ګټه هم شامل دی نو هغه انداز چې خو هغه چې اختلاف سره اختلاف او جګړه راشي او امن مقصد منزل چې یې هغه لرې شي او هغې سره ټول نقصان ومومي نو هارت آف ایشیا کانفرنس رو ډېر زیات اهمیت اختیار کړو چې دې کوم علاقایي ملکونه دي دې علاقې هغه یو بل سره کښېني او خپل اختلافات چې دی کوم نظر دې دی اختلافي نظر هغې کې کمې اختلاف راوستی شي یو بل په خبرو هدایت واوري پوه شي او امن خوا مخکې شي ځکه دې کې علاقایي خپل بالکل اختلافات خلک یو خواته کړي لکه اوس هم ډېرې خبرې وایي چې یاره پاکستان ضروري کړي ده خو دې وایي چې یاره انډیا پاکستان اساس به خپل ځای والي خو دا بالکل بدل شی دی دې چې پاکستان ځکه هغوی ډېر زیات ماشاءالله اهمیت اختیار کړو و دې یو څه دا لرانه دا مې دې یو څه دې په پټه کې یو څه او هغه دې نه اما دا څنګه دا یې ډېر مته دې په دې او اقوا دا ما خیال دې دې څه هم کړم دې او کې دې نه دې تل ځلې نو تل دې نه دې ښار کولو دې وخت خاجی اجاز صاحب ته سونه ما دوم یو کوشن د 10 کیس مچ د کمی غونډې دي سره افغانستان کوانډي هوا دونو کې د اعتماد فیضا پیدا کی دې شي دي ورته لار دا او کینه شي چې دې بل څه لا نه اعتماد ته د سيږي او په خبرو اترو او بیا خبره ته نه شروع کی نو بیا په عمل کې هم چلے دې په کار افکار کې کوم څه کلی کو دې کړو کړی دي او چې هغه نو اعتماد په لته لا سيږي چې امنن سفر کوي پالیسي کې خو خبرې اترې اړین مې تا یو لار دا نو ما دا خیال دی چې اخواته
من قدم اي شيء شو من اقوى قدم اي شيء شو او دي اعتماد پیدا کیدو کی ما دا خیال دے کی دا خبر چلی دا دی لوی روز ری کولی شی او اقوى قدم یو قدم بلکہ دو قدم مخی کیدی شو اعتماد پاتا جی ډیر ډیر مننه اعجاز صاحب دا مکمل تفصیلات راکونو لپاره مرتا هارت آف ایشیا پلیٹ فارم سدے مقصد سدے غړي ملکونه کوم کوم دی ګورو اسلام آباد سینټر نه په دې رپورٹ کې هارت آف ایشیا یعنی دا ایشیا زړه یو انټر ګورمنټل ارګنایزیشن یعنی دا حکومتونو ترمنځ یو داسي پروسه ده چې مطلب یې علاقائی امنیت او دا یو باثباته او محفوظ افغانستان کې د علاقائی هیوادونو په کردار نظر اچول دي د افغانستان د جوړښت دا معنا یعنی د هیواد ته چې کوم چیلنجونه رامخته دي لکه د ترهګرۍ مخنیوي د منشیاتو مخنیوي د غربت مخنیول او د غرنګې د انتها خوښۍ مخنیول دي د هارت آف ایشیا پلیټ فارم بنیاد په 2 نومبر کال 2011 کې د ترکی په استنبول ښار کې خوده شوې دي او د وزیرانو په کچۍ لومبۍ ناسته هم په دغه موقع په استنبول کې شوې د هارت آف ایشیا دویم کانفرنس په 14 جون کال 2012 کې د افغانستان په سر ښار کابل کې شوې دریم کانفرنس په 26 اپریل کال 2014 کې د قازقستان په الماتی ښار کې شوې څلورم کانفرنس په 13 دسمبر کال 2014 کې د چین په بیجینګ ښار کې شوې پنځم کانفرنس په 9 دسمبر کال 2015 کې په اسلام آباد کې شوې شپږم کانفرنس په 26 اپریل کال 2014 کې په نوی دلی کې شوې او د هارت آف ایشیا اووم یعنی دا اوسنی کانفرنس هم د هندوستان په امرتسر ښار کې شوې د هارت آف ایشیا غړي ملکونه افغانستان پاکستان ترکی اذربایجان چاینا انډیا ایران قازقستان قرغیزستان روس سعودي عرب تاجکستان ترکمانستان او متحده عرب امارات دي د هارت آف ایشیا کانفرنس حمایتي ملکونو کې امریکا، کینیډا، برتانیا، استرالیا، ډنمارک، مصر، فرانس، فنلند، جرمنی، عراق، اټلی، جاپان، ناروی، پولند، سپین او سویډن شامل دي. وزیر اعظم معاون خصوصي برائے خارجه امور طارق فاطمی بنن د امریکې په دوره روانېږي چرته به چې اغوی ته منتخب شوی صدر ډونلډ ټرمپ انتظامیه سره ملاقات کوي خبر ادارو مطابق ته وزیر اعظم نواز شریف معاون خصوصي برائے خارجه امور طارق فاطمی نن مهم دورې باندې امریکې ته روانېږي ذریعہ وایي چې طارق فاطمی به د خپل مهم پر مهال د نوې منتخب شوی صدر ډونلډ ټرمپ انتظامیه سره ملاقاتونه کوي چې پکې به د دواړو ملکونو ترمنځ تعلقاتو باندې خبرې اترې کولی شي واضح دی چې ډونلډ ټرمپ انتظامی سره رابطو فیصله وزیر اعظم نواز شریف ټرمپ ترمنځ ټلیفون باندې رابطې دوران شوی وا تمردان په لون خور سیما کې د نامعلومو ملزمانو په ډزو کې دوه کسان په حق رسېدلي تفصیلات تر مخه د لون خور په چرچنو خټ سیمې کې نامعلومو ملزمانو په ډزو کې دوه کسان په حق رسېدلي دي پولیس وایي چې د دواړو کسانو واده ته تللي وو څوک چې واپس په موټرسایکلو کور ته روان وو او د نامعلومو ملزمانو د ډزو ښکار شول پولیس زیاتوي چې د پیښې سمدستي وروسته هغوی موقع ته وررسېدل او سیمه یې ولکه کې واخیسته خو د ملزمانو ګرفتاري لپاره چاپې هم شروع کړې شوې دي پلاکی مروات کې د واده په موقع نامعلوم ملزمانو ډزې کړې چې پکې یو ماشوم په حق رسېدلی دی او بل تن زوبل شوی دی تفصیلاتو تر مخه د لکی مروات په حافظ آباد سیمه کې نامعلوم ملزمانو ډزې کړې چې پکې 10 کلن ماشوم عارف په حق رسېدلی دی او دوم کس پکې زوبل شوی دی پولیس وایي چې دغه ډزې هغه وخت شوې وې چې کله په واده کې د مشاعره یو دستوري ختمه شوه او خلک یې په خپلو کورونو ته روان وو پولیس ذات ویچې د تھانو لکی مروات کې د ثانیې مقدمه د نامعلومو کسانو په ضد درج کړې شوې او د گرفتاری لپاره چھاپې روانې دي
نو خار کې د پولیس مبینه توګه باندې د غیرت پنوم زنانا او 15 کال ماشوم وزلر تور کې د اغوی ور گرفتار کړي دي. خیبر پختونخوا وزیر اعلی پرویز خټک دغه سانه نوټس اغستې دي او اس اچ او متل کول تر اوسه تحقیقات هم مکمل ورکړي دي. پولیس مطابق ته زنانا ورو شیرباز غیرت پنوم باندې قتل په تور کې گرفتار کړي شوی دي. بل خو د شیرباز د پخره دو په حق کې د اغوی خپل خپلوانو ته جی ټی روډ باندې احتجاج کړي دي او د پولیس خلاف نعره بازی هم کړي دي. وازه دی چې د 13 ورس پیر پای کې د زنانا او 50 کالو ماشوم لاشونه ملاو شوی وو. پیښور کې د جماعت اسلامي د سور اعلان د فاټا گرینډ جرګه روانه ده چې پکې فاټا اصلاحاتو کې د زنډوالي اف سی آر ختمون په اکلا کور کېږي. په دې حواله تفصیله خو خپل نماینده فاټا ریجنل بیورو چیف زاهد وزیر نه. جی زاهد وزیر، فاټا گرینډ جرګه روانه تازه اپډیټ سلاري تاسو. جی په خبر کې د جمعیت اسلامي مرکز کې د جمعیت اسلامي سورلان دی د ټولو قبایلی سیمو قبایلی جنسو گرین قبایلی جرګه روانه ده. په دې کې د جمعیت اسلامي د فاټا ټول کې عادت موجود ده او دغه رنګه د جمعیت اسلامي صوبایي امیر هم موجود دی، چې کوم لوکل دغه لیډران هغه هم موجود دي، ورسره چې څومره هم ورکرز دي هغه هم موجود دي. د دې جرګې مقصد چې په فاټه په پښتونخوا کې زم کول دي او چې کوم تاخیر روان دي اصلاحاتو کې په هغې باندې هم چې دی د ټولو ایجنسو چې کوم امیران دي هغوی تقریرونه چې دي روان دي. درنګ سات کې به هم د جمعیت اسلامي چې کوم امیر دی سراج الحق صاحب هم راځي، هغوی به هم جلسې ته چې وینا کوي. دا زموږ سره د فاټه جمعیت اسلامي امیر موجود دی سردار خان صاحب، هغوی سره چې دی خبرې کوي، ورسره نور هم چې دي مشران دي هغوی سره هم خبرې کوي چې دی جرګې مقصد څه دی. فاټه په پښتونخوا کې چې کوم شاملول روان دي، د دې په دې کې تاخیر ور روان دي او اصلاحات چې دي په دې باندې عمل درآمد نه کیږي. سردار خان صاحب، تاسو د نن چې کومه جرګه روانه ده دې اصل مقصد څه دی؟ دا وخت په ټول ملک کې چې د جماعت اسلامي د په 2015 نومبر کې کم آل پارټیز کانفرنس کړی او د هغې په نتیجه کې یو وزیر اعظم یو کمیټې اعلان کړه جناب سرتاج عزیز صاحب په مشرۍ کې، او هغې د ټول فاټه دوره وکړه او د هغې په نتیجه کې سفارشات جوړ شو، هغه قومي اسمبلۍ کې پیش شوي دي. خو په هغې کې تاخیر راځي او څه قوتونه داسې دي چې هغه د دې د سبوتاج کولو کوشش کوي. نو دا جرګه د دې دپاره ده چې په دې کې د قبایلو ټولې ستونزې او ټول مشکلات هغه مخې ته راشي او حکومت ته دا ثابت هم شي چې قبایل دا فاټه په خیبر پښتونخوا کې زم کول غواړي او په آئین کې ترمیم کول غواړي چې د آئین په 247 کې ترمیم وشي او ټول فاټه دا د پارلیمنت په دایره کار کې راشي او دغه رنګې په فاټه کې بلدیاتي انتخابات وشي. د فاټه چې کوم انفراستراکچر خراب شوی دی د هغې د بحالۍ لپاره 1000 ارب روپیو پیکیج اعلان شي او د پاټه د محرومو ازاله وشي. په پاټه کې سازشي عناصر څوک چې نه غواړي چې په فاټه د پښتونخوا کې زم کړی شي یا د اف سی آر ختم کړی شي، تاسو په ګوته کولی شئ؟ دا خو تاسو یې نه چې وخت په وخت په اخباراتو کې راځي او ځینې قوتونه داسې دي چې هغو یو ځله دا اعلان وکړو چې فاټه متنازع علاقه ده، بیا د هغې نه وروسته شو بیا یې دا اعلان وکړو چې فاټه ځان له صوبه کول غواړي، اوس دا شوشره پرېښې ده د هغې نه وروسته شو چې فاټه کې ریپرنډم په کار دی. او بله ورځ تاسو ولیده چې په پی سي هوټل کې کوم دغه شوی و، دا د قبایلو خلاف انتهایي ګناونه سازش دی، دا یو انتهایي شرمناک عمل و چې د فاټه د عوامو خلاف دا قسم چالونه د سیسي جوړیږي. مونږ د دې مذمت کوو او مونږ وایو چې د فاټه د عوامو چغو اواز داده چې فاټه دی په خیبر پښتونخوا کې زم شي. د خیبر پښتونخوا سره زمونږ ملي وحدت دی، زمونږ د ژبې وحدت دی، زمونږ قومي او لساني وحدت دی، او زمونږ د وجرې او د جمعات او زمونږ کلچر او رواج او دستور دا وسره ټول یو شان دي. نو لهدازه دا دی په خیبر پښتونخوا کې زم کړی شي. ډیر مننه کډرمن تاسو ته فاټه جمعیت اسلامي امیر سردار خان صاحب خبرې اوریدل چې مونږ چې د قبایلی سیمې په پښتونخوا کې زم کول غواړو، بل څه مونږ نه منو. همدغه رنګ د جمعیت اسلامي خیبر پښتونخوا نائب امیر هم زموږ سره موجود دی، هارون رشید صاحب. درته وایي چې مرکزی حکومت خو اصلاحات چې دی دوی مخې ته راوستل، تاسو ګڼئ چې مرکزی حکومت هم په خپله چې دی غواړي چې فاټه د پښتونخوا کې زم کړی شو کنه د فاټه په اصلاحاتو باندې هسې سیاست روان دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. خبرم دغه ده چې د فاټه کما آئینی قانونی سیاسي او بنیادی انساني حقوق د 1 کروڑ شهریانو مسله ده، نو په دې خو د 13 او 1 کالو نه بحثونه خبرې روانې دي، خو په دې وخت کې دا مسله په یو فیصله کون موړو مرحله کې داخل ده. او هغه دا و چې مرکزی حکومت د پاکستان د ټولو سیاسي جماعتونو او د فاټه د 1 کروڑ عوامو
په مطالبه باندې د سرتاج عزیز په مشرۍ کې یو کمیټه جوړ کړله. هغه کمیټه د ټولو قبایلي علاقو دوره وکړله، د قبایلو د هر مکتب فکر د غي رائے د غي مشوره واغسته، او هغه د تیر ورځو کې یو ډیر جامع سرتاج عزیز کمیټه یو ریپورت هغه وفاقي حکومت ته پیش کو، په هغه باندې په قومي اسمبلی کې بحث شو، او دا هغه ریپورت خلاصو نه چوڑم دا خبره ده کم چې سرتاج عزیز کمیټه په خپل ریپورت کې منشن کړی دی چې د قبایلی عوامو یو غالب اکثریت یو لوی تعداد او د پاکستان ټول سیاسي جماعتونه هغه په دې خبره باندې یکسودی کنسنسس ده، په دې خبره اتفاق ده چې فاټا د صوبه کې پی کې سره زم شي. د دې په نتیجه کې وا د فاټا 1 کروڑ عوامو ته آئینی حقوق، جمهوری حقوق، سیاسی حقوق او بنیادی انسانی حقوق هغه ملاو شي، او فاټا ته به یو سیستم ورشي، او فاټا به مین سټریم هغه راشي د ریاست ته. نو په دې بنیاد باندې په هغې قومي اسمبلۍ کې هم بحث شو، قومي اسمبلۍ هم هغې منظوري ورکړله. نو زموږ د نننۍ جرګه دا هم په دې حواله ده چې اوس د حکومت سره نور هیڅ لکه خبره پاتې نه ده د مزید تاخیر دپاره. زمونږ دا مطالبه ده، پر زور مطالبه ده چې ټول قبایلي عوام دا غواړي، د پاکستان ټول قومي سیاسي جماعتونه دا غواړي چې زر تر زر دې فاټا د کی پی کې سره زم شي، او د فاټا 1 کروڑ عوامو ته د هغوی ټول حقوق ورکړل شي. نو دا زمونږ نننۍ جرګه هم په دغې تناظر کې ده چې قومي اسمبلۍ هم د هغې منظوري ورکړله، د هغې ریپورټ منظوري ورکړله، په هغې بحث شو. نو اوس خو د حکومت سره بل څه خبره پاتې ده. که چېرې اصلاحات مطلب په فوري توګه نافذ نه شول، اف سي آر چې په ختمولو کې همدغه رنګه خنډان موجود وي، او فاټا د پښتونخوا حصه نه جوړېږي، نو د جماعت اسلامي لایحه عمل به څه وي مستقبل؟ بالکل، زمونږ لایحه عمل کلیر دی چې مونږ به صرف د فاټا په سطح نه، چونکه دا یو قومي ایشو ده، دا صرف د فاټا ایشو نه ده، دا ریجنل ایشو ده، او دا د 1 کروڑ عوامو ایشو ده. نو که په دې باندې حکومت مزید تاخیر وکړو، نو انشاءالله موږ به د وزیرستان او د باجوړ نواله د کراچۍ پورې یو پر امن آئینی او سیاسي جدوجهد هغه به موږ شروع کوو. موږ به ریډونو ته راوځو، او دا بیا د حکومت دپاره هغه سنبالول هغه ډېر به مشکل وي. نو موږ دا مطالبه ده چې حکومت د دغه سټیج او دغې مرحلې ته خبر نه رسوي، او قبایلي عوامو ته د سرتاج عزیز کمیټې د هغه ریپورټ په رڼا کې زر تر زره دا د صوبه کې پی کې سره زم شي، او قبایلي عوامو ته د هغوی مکمل حقوق ملاو شي. ډېره مننه. جی، د جمهوریت اسلامي چې کم قیادت دی او ورکران دی، دا چې اوس جرګه روانه، په دې کې څومره هم مقررین دي، دوی په یو خبره باندې اتفاق کوي، هغه اتفاق دا چې قبایل ډېر زیات وکړېدل، نو چې دی دوی کړول نه دي ضروري، چې کم مجرمانه یا ظالمانه یا چې کم تور قانون دی اف سي آر دا په فوري توګه چې دی ختمول پکار دي، او دغه رنګه پښتونخوا کې د فاټا په فوري توګه چې دی دا شامل کړی شي. بله دا خبره هم دلته کیږي چې کم مرایفته خلک دی هغوی دا وایي چې پښتونخوا چې دا فاټا دی د پښتونخوا برخه نه جوړېږي، هغه مرایفته خلک دی، دا پولیټیکل ایجنټان دي، یا کم د فاټا سیکرټری داسې خلک دي څوک چې دا نه غواړي کته هم چې زموږ مراد به بند شي. یو بله خبره هم تاسو ته کوم چې سراج الحق صاحب هم اوس درنګ سات کې راغلی دی جلسې ته، اوس به درنګ سات کې وینا هم کوي، او څنګه هم سراج الحق صاحب وینا شروع کی جرګې ته، موږ به تاسو ته دغه جرګه چې د دې چې کوم سپیچ ته وینا ده، تاسو موږ لایو خایو. مینشن ته وینا په وخت بلاول بوټو ویل چې پارلیمنت زموږ اصلي طاقت دی. خپلې پینا په وخت بلاول بوټو حکومت مند سخت ټکونه وکړل، او ګو نه ګاز ګو چغې هم اوالې. بلاول دړکه ورکړه چې حکومت دې فوري توګه اغوی مطالبات ونه منل، نو اغوی به هم دروډونو باندې راووځي. د عوامي تحریک مشر طاهر القادری کینیډا واپس کراچۍ ته رسیدلی دی. تفصیلات تر مخه، عوامي تحریک مشر ډاکټر طاهر القادری کینیډا ته واپس کراچۍ ته رسیدلی دی. میډیا سره خبرو اترو کې طاهر القادری وویل چې ډېر ښه کارونه شوي دي، خو ترهګرۍ انتها پسندي مخنیوي نه ده شوی. هغې وویل چې د کراچۍ آپریشن کامیابي ضمانت د پنجاب ترهګرۍ ختمولو کې ده. که پنجاب ترهګرۍ ختم نه کړه شي، نو ټول ملک به ترهګرۍ نه نور هم خوار شي. نوخار اکبرپوره تارو جبې سره نږدې دوه مړې موندلې شوې دي. د مړو پېژندګلو شوې، او تعلق یې د مسیحي برادری سره دی. عرفان مسیح تعلق جانګیرا، او د عامر مسیح رسالپور سره دی. نور تفصیل اخلو خپل همکار پرویز خان نه. جی پرویز خان، تاسو سره نور څه تفصیلات لرې تاسو؟ جی بالکل، دا لږ شی به وړاندې دا لاسونه پولیسو ته اطلاع مې راوړه چې دغه ځای کې لاسونه پراتي دي. زه به تاسو دا وایم چې دا لاسونه څنګه چې د نوخار د پېښور نه راځي، او د نوخار علاقه حدود شروع شي، نو دغه ځای کې دا لاسونه پراته. په دې حقله باندې موږ دغه ځای کې کم د
پابو تانے پولیس تے اگی سرم رابطہ او کالو اگی دا ویناوا چ دا علاقہ زمنگ نہ دا اکبر پوری دا دین علاوہ چ منگ دا اکبر پوری تانے سرا دیتا او کا اگی پیخور پولیس باندې ورڑی دا حدود او دا دین علاوہ دا پیخور دا چمکانو چ کم تانا اگی و چ دا اکبر پوری تانے خو ز بخفلو کتن کو تدا ویم چ دا لا شونا دا جے کے پراتو دا پول دا لاندے او دا مخ نہ پاتیزدار آلے سرا والی شیوی دی قتل شیوی دی دا دین علاوہ دی سرا یو موٹر سیکل ہم مندل شیوی دی چھ خواہ کی دی سرا یو موٹر سیکل ہم والاڑو زب اخفلو کتون کو تدا ہم ویم چھ پرونم دلتا کے پرون سہار دا ازاخیلو پتانا کے ہم دے جاکے دا یو معشوم دا شپکو کالو معشوم او دا مور سرا قتل شیو دا غیل اشنو ہم پا دا پتون برامت شیو دا دین علاوہ پاکی ماباد کے ہم دے جاکے یو زنانا دا کور پا وجوہاتو باندے دلتا کے اغی ہم قتل شوی پا پائرنگ پا ذریعہ باندے دا زبدا ہوئیم چی دا سور وزنا پا نوخار کے دا قتل وارد بازار گرم شوی دے او دا لاشونا چی کم دی زی پا زی باندے مندلی کی گی دا دین علاوہ پا سور وزولان دے پا اکوری سرا خم دا در کابل سرا سین پا غارا باندے ہم دو لاشونا پا بوری بند لاشونا برامت شوی چی دا مخ کے نا قتل شیو او بیا پا بورو کے بند شیو آغا لشن هم دا ذرا کابل نا برامت شیو دا غا شانتے پرون دا زاخل تانے سارا هم دا غا دا مور او دا زوی دا شپکو کار زوی دا غی لشن برامت شیو دا دین علاوہ نن سہر دا کم دا مسیح برادرے سارا دا دی تعلق تے دا کسان ارپان مسیح دا جانگیرے سارا دے بل آمیر مسیح دا دی تعلق تے کم دے آغاری سالپور سارا دا دی لشن هم دل دا کے نن سہر برامت شیو دی او دا ذرای منتظاوی نارا چ دا لشن چ کم دی پتیزدار آلے سارا قتل شوی دی و دا پولیس چی کم دا نوخار پولیس تاگی سر جی بار بار مونگ رابطاو که دا پابو تانے سارا دا دین علاوہ مونگ دا اکبر پوری تانے سارا هم رابطاو که و دی دا پیخور پا پولیس بانے دا غا علاقہ ورلی او دا پیخور کم پولیس چی کم دی چوکانو تانے والا آگی وو چی دا اکبر پوری تانے خدود دی جی دیر دیر امرندہ پرویز خان مکمل تفصیلات راکوانو پارا د پاک سرزمین پارٹی چیئرمین مصطفی کمال ویلی چې د پنجاب مختلف ځایونو کې د پی ایس پی تنظیمونه جوړ کړی شوی دی. دا یې هم ویلي چې د سیاسي اختلافات او د دښمنۍ رنګ نه دی ورکول پکار. دا خبره د پاک سرزمین پارٹی چیئرمین مصطفی کمال لاہور کې داتا بربار حاضری باندې میډیا سره خبرو اترو په وخت وکړې. د مصطفی کمال د وینا وه چې د پارٹی کې ډېر د تیزی سره خلک شمولیت کوي. هغه ورځ لرې نه ده چې پاک سرزمین پارٹی به د ملک په ګوټ ګوټ کې خوړه شي. مصطفی کمال وویل چې موږ سره اختلاف اختلافات لرون کے خلق ہم زمان ارونا دی او دا سیاسی اختلافات ہوتا سوک ہم دخمنی رنگ نور کوی. ڈاکٹر فاروق ستار ویلی چی دا پینزوستم دسمبر با کراچی یو لوے جلسہ کوی. ڈاکٹر فاروق ستار دا ہم ویلی چی دا جلسہ با پاکستان تاریخی اولا نئی لوے جلسہ وی. کراچی کے جنرل ورکرز غونډې ته خطاب کې د ایم کیو مشر ډاکټر فاروق ستار اوویل چې د سروسز باندې به سیلز ټیکس او اووه اربه روپو کې یو پیسہ هم کراچی ته نه ملاویږي. په 15 دسمبر به کراچی کې یو نه لویه جلسه کیږي. په ملک کې سیول نافرمانی نه غواړو ولې حکومت سیاسي پارټیانې په احتجاجونو او جلسو باندې مجبوره کوي. د کراچی بشمول د سین ټول صوبہ کلچر ڈے مانځل کیږي چې پکې یو شمیر سیاسي پارټیانو د حواله سره دستوري تابعیا هم کړی دا. په دې اړه ګور تفصیل نور نعمت زاده په دې رپورٹ کې. کراچی سر سرا د سین صوبی په ټولو برخو کې نن سین کلچر ڈے مانځل کیږي. پکم پیچی پا خصوصی توگا سندی اجرک او ٹوپے خلق پا سروی او دا دی روز ان منظر و نندارا خواهی. سند اجرک دیل اپارا پا خصوصی توگا اندونی سند او پا کراچے کی دستوری پیل کولی کی گی چه پکی دا سند کلچر او ثقافت پا آڑا خصوصی پروگرامونو نندارا کولی کی گی. سند اجرک دین منظر لپارا سیاسی ڈلی هم تیارے او احتمام دا سین سر دا خپل مین اظہار پتوگا کوی. پیپس پارٹی کراچی بشمول پر ٹول سندھ کے دستوری پر کولی شوی چپکے تا پارٹی سینر کسانو گڈون کرے. سندھ کا چڑے یا سندھی اجرک ڈے پا اڑا سندھیان وائی چی دا روز دا نن 300 کال مخ کن منزل شروع شوی ہو او تر نن پورے پدی کی اضافہ روانہ دا.
سین کلچر ڈے د سین صوبی سره سره بلوچستان پنجاب او پختونخوا کې هم منزل کیږي یاد دیوی چې په دې ورځ سکولونو کالجونو کې خصوصي دستورین منزل کیږي چې پکې د سین د ثقافت او علم او ادب په اړه ویناګانې کول کیږي نعمت زاده خیبر نیوز کراچۍ د پنجاب وزیر اعلی شہباز شریف ترکی خار کے سری ترسی دلے دے آغا بنن عبداللہ گل میوزیم او لائبریری پرانست دستوری کے گڑون ہم کوی خبر ادارے ترمخ وزیر اعلی شہباز شریف ترکی خار کسرا تا رسی دلے دے چرتا چھے ائرپورٹ باندے ڈپٹی گورنر ذکریہ اداغوی تو ہر کلے کڑی دی تا کسرا ڈپٹی گورنر وزیر اعلی شہباز شریف تا ترک صدر لخوا نیک خواشا تو پیغام رسول دے ڈپٹی گورنر دا پاک ترک ملگرتیا مضبوط چڑولو کے شہباز شریف کردار ستائنا کڑی دا پدے موقع شہباز شریف اول جی خپل دویم کور تا راغلے ام کلا چرتا ترکی راغلے یونو تا مخ کے نا زیادہ مینہ راتا ملاو کی گی د پېښور عائشہ واړه ماشومه د پولیو د څاڅکو د باقاعدګۍ څښلو باوجود هم اوس دا ژوند په تیارو کې پرېوتې ده ماشومه په پولیو دا مرض د لاسه د خپو او د لاسو پاته شوې ده دې لړکې تفصیل ګورو کوثر روان په دې رپورټ کې پورا نړۍ او ځینو ملکونو کې چې پکې پاکستان هم شامل دی د پولیو د رنز د ایسارتیا لپاره په اربونو روپو مهمونه چلولی شوي دي او پکې په خربونو ماشومانو ته د پولیو څاڅکي ورکړی شوي دي دا مهمونه کامیاب هم دي خو د بعضې مور او پلار د انکار او یا بیا د سیمو د مشکلاتو د وجې د پولیو د ورکرانو یا د ټیم او ادارې د نه رسد د وجې ماشومان د پولیو د څاڅکو نه محرومه پاتې شي چې ورسره د پولیو د رنز په وجه رجسٹرڈ او غیر رجسٹرڈ د ماشومانو د ټول عمر لپاره د بیساکو ژوند شي د پېښور اخوناباد لمبر دویم وسیدون کی وړه د ګل پشان دی عائشه نومي یو لس میاشتنی ماشومه د باقاعدګۍ سره د پولیو د ساسکو د ورکړې باوجود هم د مرض ښکار شوې ده او زه په خپل پولیو کې پاتې شوم زما چې کم تقریبا 6-7 سال ما پولیو کې کار کړی زه ولنټیر د دې تقریبا په شپږم اووم میاشت باندې موږ ته پته ولګېده چې یاره د دې د پولیو نه افیکټډ ده نو بیا موږ ورور هم دی هغه یو ډاکټر سینیئر ډاکټر و هغه سره پې دغه وکړو نو هغه پې رپورټ ورکړو چې دا پولیو نه افیکټډ ده چینج دا ګورو چې د دې دا یو لیفټ سایډ چې کوم دی دا ښي لاس رایټ هینډ او رایټ فوټ چې کوم دی دا کار نه کوي بالکل دا نه کوي کار د دې لکه دغه لاس چې کوم دی دا ښه پراپر استعمالوي او که زه دې له دې په دې دغه لاس چې زه ونیسم او دې لاس باندې پین ورکوم نو دا په داسې انګل کې اخلي چې پکړ پسې نه شي راوستی نه قدم بالکل نه شي اغستی دې ته چې کوم د دې ویکسین دي چې کوم ټیکې دي دا مکمل په صحیح طریقه باندې ما سره دې خپل کارډ هم پروت دی او زه خپل ماشومان چې کوم دي هغه زه په خپله بوزم زه خو دې ته پریشان یم چې دا دې له به زه قلم په لاس کې څنګه ورکوم او دا دومره غټې غټې دعوې د پولیو دا غی با وجود زما د ماشومې ته دا مسله وشوله بل زما سره دا سوچ دی چې سبا به د دې ماشومې د ژوند سره زه څه کوم دا به ودوم څنګه د دې زندگی د دې مستقبل خو لاړو تباه شو زما غلور دا زما د لور لور ده هغه وایي چې ګوره ماته د پولیو نوم وانخلي یوازې دا نه وایي زه به د خپله محله کې میم چې ګوره دا زهر دي دا د ماشومانو له ور نه کوي نو ګوره دې سره لکه زه به دا ویم چې زه حیران دې ته یم چې موږ ښه باقاعدګۍ سره دې ته پولیو کړې ده ساسکي مکمل هم ورته کړې دي د هغې باوجود د دې ښی لاس او ښی خپا هغې کار پرېښو نو دا زمونږ بدقسمتي ده څه به ووایو بس الله دې ورته خیر کړي خو زندگی د دې برباده شوه زندگی تباه شوه او بلې نه دی خبروم چې ما باقاعده د دې ماشومې د هایی کمان سره خبرې کړي د پولیو ورپسې مې منډې والي ورپسې مې تلی ما د هغې باوجود د دې ماشومې چاته پوسو نه کوو د علاقائی خطرو د مور او د پلار د پولیو د ساسکو د ورکړې نه انکار او یا بیا په وخت د مهم په ځای د نه موجودګۍ او یا د غیر شعور او د غیر اګاهۍ د لاسه د ماشومانو د ژوند د ټولو خوشحالو او ترقۍ نه محرومه پاتې شي خو د دې کیس او واقعې نه ښکاري چې ګنې د پولیو د ساسکو باقاعدګۍ سره د چک اینډ بیلنس او د کره کتنې ضرورت هم شته چې دا شان د غیر معیاري د ادویاتو او د ساسکو د لاسه د ماشومانو مستقبل بل د خطرینا بچ شي دغه عائشه نومه ماشومه د پولیو پر رنس کې د پولیو د ساسکو د سکلو باوجود ښکار شو د دې ماشومې په لاسونو کې مونږ ته د وس نه بیسا کیانې ښکاری د کیمرمن ناصر سره کوثر اوان خبر نیوز پیښور د اسلام آباد پر روز اینڈ جاسمین گارڈن کې د رنگارنگ ګلونو نمائش لګېدلې ده چې ورته د ګڼ شمېر خلک په کتلو راغلي دي په دې اړه نور تفصیل خپل همکار اصغر خان اسکر
خارج کری دے بارے سره مو ته مکمل تفصیلات را سره شریک کړي. جی د اسلام آباد چې کوم روز اینڈ جاسمین گارڈن دی په دې کې د ګلونو میله چې کومه دی هغه لګولې شوې ده. په دې میله کې مختلف قسمه چې کوم ګلونه دي نو د هغې قسمونه دلته کې ایښودل شوي دي او دا د روز اینڈ جاسمین گارڈن چې کوم دا لاندې نو دا بالکل یو ښکلی مزیدار او خوشګوار او دلچسپ منظر چې کومه دی هغه وړاندې کوي. همدغه وجه ده چې دې روز اینڈ جاسمین گارڈن ته د ګلونو دې میلو ته خلک چې کومه دی هغه په ګڼ تعداد کې را روان دي. په دې کې زنانه هم شته، په دې کې ماشومان هم شته، په دې کې بوډاګان هم شته، په دې کې ځوانان هم شته او ټول چې کومه دی هغه راځي او د ګلونو دې میلې ته چې کوم دی نو هغه دلته کې راځي. د مختلف قسمونو چې کومه دی هغه ګوري او د دې لان کې دننه د خوشبو چې کوم خوره ده د هغې نه خوند او مزې چې دی هغه اخلي. یو څو کسان موږ سره موجود دي چې د هغې نه به پکې پوښتنه به کوو چې یاره دوی د کوم ځای نه راغلي دي او د څه دپاره راغلي دي او په دې ګلونو په دې سټالونو په میله باندې چې کوم دا لګولې شي په دې وګرځي د دوی نه به دوی تاثرات واخلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. د کوم ځای نه راغلی؟ کوټې نه. نو د کوټې نه اسې راغلی وې که دلته دی؟ نه، هلته زه راغلی وم منظرې لپاره. مال سړی څه انجوای به وکېدلې او د ګلانو میله به وینې یاسمین پارک کې. نو ګلانو په مختلفو سټالونو باندې وګرځېدې، تاثرات دې څه دي؟ څنګه ښایسته خوشبو ده دغه دي؟ نه ماشاءالله ډېر ښایسته خوند کوي، ډېر ښایسته لګي اور ډېر ښایسته خوند کوي ماشاءالله. بس ما صرف څو نور یاران هم راغلي دي، موږ بېخ ډېری ماشاءالله راغلي. دا تاسو ملګری چې کومه دی دی د کوټې نه راغلی د اسلام آباد د سیل دپاره. نو وایي چې زه ما وایي چې د روز اینڈ جاسمین گارډن ته چې کومه دی دلته به هم ورشم او دا میله چې کوم دی دلته کې به دا ګلان به ووینم. بل یو ملګری دی د ده نه به هم پوښتنه وکړو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسے ہو سر؟ خیریت ہے. آپ کہاں سے آئے ہیں؟ میں کوئٹہ سے آیا ہوں سر. اچھا، کوئٹہ سے. تو اسلام آباد ویسے دیکھنے کے لیے آئے تھے کہ یہاں پہ آ کے پھر یہ سن لیا تو یہاں پر آ گئے؟ نہیں، میں ویسے ہی یہاں پہ آیا تھا چکر لگانے، تو کسی نے کہا کہ یہاں پہ پول کا بازار لگے گا تو اسی لیے یہاں پہ گھومنے آیا ہوں. صحیح، تو پولوں کے بازار میں تو آپ یہاں پر گھومے ہیں. بہت اچھے خوبصورت پول لگے ہوئے ہیں، خوشبو بھی ہے. کیا محسوس کرتے ہیں؟ بہت اچھا لگ رہا ہے سر، بہت اچھا لگ رہا ہے. یہاں پہ میں پہلی بار آیا ہوں، یہ دیکھ کر مجھے بہت اچھا لگا. اس میں مختلف رنگ کے پول ہے، آپ کو کون سا پول پسند آ گیا؟ مجھے تو اس کلر کا پول بہت پسند آیا سر، جو اس طرف لگے ہوئے. یہ بھی اچھی پول ہے مگر بہت اچھا خوشبو لگ رہا ہے. یہاں پہ میں پہلی بار آیا ہوں، بہت اچھی جگہ ہے، مجھے بہت پسند آیا یہ جگہ. جی تاسو دادا خبر چې کومه دی هغه واورېدله چې اسلام آباد ته راغلی وم د کوټې نه. نو مې واورېده چې په روز او جاسمین گارډن کې چې کومه دی دلته د ګلونو میله لګولې شوې ده. نو زړه مې وغوښتله چې د ګلونو میلې ته لاړ شم او دا وګورم. زیاتره خلک چې کومه دی دلته کې د مختلفو قسمه رنګونو ګلونه چې دی هغه لګولې شوي دي. نو خلک راځي د دغې ګلونو د خوشبو نه چې کومه دی کومه چې دا وخت دا فضات معطره ده د دغې ناخوندو او مزه اخلي او د خلکو د راتګ سلسله چې کومه ده هغه روانه ده. ورسره د خلک دا هم وای چې زمونږ په ملک کې خصوصا چې لوی لوی خارونه دي الته کې داسې د ګلونو میلې لګول پکار دي چې خلک د مختلف ګلونو د مختلف د قسمونو نه هم خبر شي او بیا دغه ګلونه مونږ په خپل کورونو کې هم ولګو. د خیبر پختونخوا وزیر اعلی پرویز خټک ډیر اسماعیل خان تحصیل کلاسه دورا کړی دی چېرته چې هغوی د ګومل زام ډیم کمانډ ایریا پروجکټ په شمول د نورو یو شمېر ترقیاتي منصوبو پرانسته هم کړې ده. د خیبر پختونخوا وزیر اعلی پرویز خټک د ډیر اسماعیل خان تحصیل کلاچی دورا کړی چرته هغوی د ګومل زام ډیم کمانډ ایریا پروجکټ په شمول د نورو یو شمېر ترقیاتي منصوبو پرانسته کړې ده. د ګومل زام ډیم کمانډینګ ایریا پروجیکټ په 3.3 اربا روپے لاګت سره به سرته رسي او د سیمې به 1,09,000 اکړه شاړه ځمکه به آباده شي او دې ترڅنګ په 393 جدید د اوبو سکیمونو به جوړولی شي چې پکې به د سکلو اوبو لپاره شمسی ټیوب ویلې شاملې دي. وزیر اعلی خیبر پختونخوا پرویز خټک د کلاچی دورې پر مهال د صوبائی وزیر زراعت اکرام خان گنڈاپور شهید شوی ورور پخوانی صوبائی وزیر قانون اسرار خان گنڈاپور په قبر حاضری ورکړه او د دې مغفرت لپاره دعاګانې وکړې. او دې نه پس دوی د شهید
اسرار خان گنڈپور پنوم د سٹیڈیم پرانستا هم وکړه. په دې موقع وزیر اعلی خیبر پختونخوا ویلي چې دې منصوبې سر ته رسېدو سره به ډېره اسماعیل خان کې په زرګونو کارخانې جوړې شي او ډېره اسماعیل خان ته به د کارخانو خار ویلی شي. هغوی وویل چې چشمه لفټ کانال د ډېره اسماعیل خان دیرینا مسله ده، دوی لپاره فنډ منظور شوی او د سیمې خلکو دغه خواهش به ډېر زر پوره شي. تو یہاں پر بڑے بڑے لوگ کلیم کرتے ہیں کہ یہ کام ہم نے کیا ہے، چونکہ میں شوشا کا شوقین نہیں ہوں، ان کو خواب بھی نہیں پتا کہ چشمہ لفٹ میں کرال ہوا کدھر سے، یہ اگریمنٹ تو ہم نے کرایا اور ہم نے اپنے صوبے کے کوئی رائٹ دے کر ہم نے اس کے بدلے وصول کیا ہے. تو میں ذرا آپ کو بتانا چاہتا ہوں، اگر یہ لوگ کہیں کہ چشمہ لفٹ میں کرال، تو ان سے ذرا پوچھو کسی میٹنگ میں بات کی ہے، کہیں کوئی خط لکھا ہے، کسی سے معلومات ہیں کہ کون بنا رہا ہے. یہ صوبائی حکومت نے اپنی جدوجہد کی وجہ سے اس کو آپ کے لیے حاصل کیا، اور تیسرا حصہ جو تقریباً 40 ارب روپے وہ صوبہ لگائے گا، وہ 70-80 ارب جو ہے وہ وفاق ڈالے گا، تو ہم اپنا حصہ ڈالیں. تو صوبے کی وجہ سے، اس حکومت کی وجہ سے چشمہ رائٹ بینک کینال کا خواب پورا ہونے والا ہے. وزیر اعلیٰ خپل وینا پر محال اویل چھ بدلون او خوشحالی صرف تعلیم پا ذریعہ رات لیشی او دا تیرے کے انصاف حکومت دا برابرے پا بنیاد تعلیم خورول غواری. دا وزیرالہ ویناوا چی اغوی دا نوی سکولونو و اسپتالونو پر زائی ہم دا غزار سکولونو و اسپتالونو ٹیکولو باندے لاس پورے کڑے دے. دی اویل چی دا تیرے کے انصاف مقصد مفت تعلیم او مفت علاج اولستا ورکول دی. دی سرا سرا اغوی کلاچی کے دا مختلف منصوبو دا بجلی نظام لپارا 15 کروڑا، نکاس آب لپارا 10 کروڑا، او دا مختلف کلیو سیلاب سخا مخنیوی لپارا 10 کروڑا اعلاناتو ترسنگ دا گیس سہولت درابند خار کے دا پل او دا اسرار خان شہید پنوم کیڈیٹ کالج او دا پارک جوڑولو اعلان ہم اکڑو. د وزیرالہ خیبر پختونخوا پرویز خټک کلاچی دورے پر محال دوی سرا د سکندر خان شیرپاو، وزیر کیل محمود خان، وزیر زراعت اکرام خان گنڈپور، ایم پی اے سمیع اللہ خان علیزئی پشمول یو شمیر وزرا موجود و. نصیر اعظم مسعود، خیبر نیوز، اسلام آباد. محمد اجن سید تحصیل خوزئی کونگ پرائمری سکول دا خوڑ پغاڑ جوڑ دے او بارانی سیلاب لوجے ہر وقت خطرے سرا مختے پدے حقلا گورو فخر عالم دا رپورٹ. که یه وقت مومند جنسی که زیتر تعلیمی ادارو کارکردگی دنش برابر ده او ورسره په هر تعلیمی اداره که یو شمیر ستونزی طالب علمانو او استادانو ته ورپیخ دي، خو ولې بل اړخ ته په مومند جنسی که داسې سکولونه هم شته چې د یو شمیر ستونزو باوجود د سکول د ماشومانو کارکردگی او د استادانو مهنت مثالی دی. دغه د ایجنسۍ د کونګ جلال پرایمري سکول چې 1.5 سل نه زیات طالب علمان پکې سبق حاصلوي. د سکول عمارت د خوړ په غاړه قایم دی او د باراني سیلاب سره څه وخت هم د یو لوی حادثې سبق جوړېدی شي، خو ولې محکمه CNW، پولیټیکل انتظامیه او محکمه تعلیم په دغه مهمه مسله مکمل سترګې پټې کړې دي. سکول کې طالب علمانو ته کتابونه، ټاټونه او د کمرو ډیر سخت ضرورت دی. ماشومان په ټینک کې په ناستي مجبوره دي. د ډیر کم سرکاري سکولونو کارکردګي بهترین وي. په دغه سکولونو کې دا سکول هم شامل دی او د دغې بنیادي وجه په دې سکول کې طارق نثار نومي استاد د خپلو شاګردانو ته یو مثالی پړایي کړې ده. کمر دلته غورځېږي، د سکول شاته دا خوړ راننوتی دی او د دې یوې کمرې مکمل خطره ده. اینی ټایم دا غورځېدی شي او د دې دا بیم یو دی، دا د بل هم ځان سه غورځولی شي. نو موږ ته خو فوري د بیلډنګ ضرورت دی. تعداد ډېر زیات دی او ګرد د اوبو یو څه معقول خاص انتظام نشته دی. نو ډېرو مسلو سره مخ یو. دا 1 کلاسه دي کم از کم، د اتنانه واخله تر 15مه پورې دي کې موږ صرف 2 استادان یو. نو موږ خو خپل کوشش کوو
خلقا ناممکن شان تخکاری نو زمنګ د حکومت نن دا مطالبه دا چې موږ له نور سٹاپ راکی ار څه مطالبه کو کتابونه مطالبه د کو د کورسي ګان د سکول مطالبه د کو کمر د تاسو به کمر لیدلې وي وران دي او دا کمر د ضرورت دي ګنده شاو دي مو درغه استادان ضرورت ته دا ډیر دي چټیان نه څه کوڅه کورسي ګان نه چټیان کوم نشته ګان چټیان موږ خپل پیسو راوړو استادان هم کم دي او مساله دراته دغه کمرم ګرځيږي واړه به پکې خوښي د بد قسمتې خبره ده چې محکمه تعلیم او حکومت د دا قسم استادانو د ادرسي نه کوي چې دوی نور شوق سره خپل ځمواري تر سره کوي په قبایلی سیمو کې حکومت د تعلیم عام کولو لپاره غټي غټي داوی کوي خو بل طرف ته د جلال کور خوځې کم دا سکول چې دی اني ټایم د یو غټي حادثه ښکار کړي هم شي دوی مطالبه کړی دا چې د دې سکول د امارت لپاره دی زر تر زره منځوري ورکړي شي د کیمرامن اورنګزیب بابر سره پخله لمومند خیبر نیوز خوځې جلال کور مومند ایجنسی پیښور خیبر ټیچنګ هسپتال چلډرن ورلد کې د سہولیاتو کمی ده نور تفصیل ګورو عبدالرزاق په دې رپورت کې د پیښور خار خیبر ټیچنګ هسپتال کې د ماشومانو لپاره یو وارد کې دیرش بیډونه موجود دي ولې په هسپتال کې د مریضانو زیات رش له وجې په دغه بیډونو باندې د سلو نه زیات ماشومان د خیبر پښتونخوا قبایلي سیمو او ګاونډي هیواد افغانستان داخل دي چرته چې په ډیر مشکله سره د دغه ماشومانو علاج تر سره کیدلی شي ایټ ا ټایم موږ سلور ډاکټران وارد کې موجود یو 24 اور د نایټ شیفټ ټو می ډے شیفټ ټو می سلور ډاکټرانی او مین ایشو چې کوم د نرسنګ سټاف ته دغه ډیر زیاته کمی ده دوه نرسان ایټ ا ټایم موجود دي او که سل مریضان شي نو دوه نرسان یو ته بالکل نشي رسیدي کم چې کیر په کار دی نرسنګ کیر چې ستویل شي کنه غو دوه نرسانو لپاره پاسیبل نه دي نو زمونږ مین ډیماند دا ری چې کم د ایگزیستینګ یونټس دي دا سیوا کړی شي مطلب دوه چلډرن وارد دی سره کدا سی او ایون ڈی وارڈ پکې جوړ کړی شي دا اوور کراوډینګ چې کم دی د مریضانو کم دا رش چې کم دی دا به ډیوایډ شي نو کمې به راشي او نرسنګ سټاف او ډاکټران که نور برتی کړی شي نو ډیر امپروومنټ به راشي انشاءالله د یخنۍ په موسم کې د خار په نورو هسپتالونو کې د ماشومانو واډونو کې رش له وجې اکثر مریضان دې هسپتال ته ریفر کېدلی شي د کم له وجې چې په دې هسپتال باندې نور بوج هم سیوا شي او د خیبر ټیچنګ هسپتال انتظامیه او ډاکټران په ډیر مشکل سره د ماشومانو علاج کولو په لړ کې پل سہولیات په کار راولي ماشومان چونکې ډیر زیات په یو بیډ باندې چې داسې ایمرجنسی دوه درې پته راتلی شي نو موږ ماشومان چې اوس غټ مریض نه هغه څوک نشي اچولی خو چې کله ماشومان یې موږ دوه درېم بیا اچو په دې قسم باندې موږ د دې کمې پوره کوو هغه ماشومان په یو بیډ باندې اچو لول غو اچو نو چې کم هغه شي مجبوري شي نو هغه ماشومان موږ شریکو چې هغه یو بل نه بل ته انفیکشن ډیزیز یو نه بل ته نه ترانسفر کیږي او شری ماشومان موږ بالکل لکه داسې مطلب دار چې په یو بیډ باندې نه اچو ماشومان چې د یو قوم مستقبل ګڼل شي د هغې لپاره سر خار پیښور کې یو هسپتال جوړ کړی شوی دی کوم کې چې سہولیات د نش برابر دي او دغه هسپتال کې د ماشومانو علاج هم په اسانۍ سره نشي کېدلی د خیبر پښتونخوا صوبای حکومت دا دعوه کوي چې هغې د صحت په لړ کې عام ولس ته ټول سہولیات ورکړي دي خو د خیبر ټیچنګ هسپتال پیښور د ماشومانو واډ دغه دعوې دروغ ثابتوي کیمرمن سردار علي سره عبدالرزاق خیبر نیوز پیښور د خیبر پختونخوا حکومت نړۍ ته د امن پیغام رسول او صوبې کې کلتوري هلې ځلې شروع کول بشمول سیاحت ته وده ورکولو لپاره د صفائی ټرین سرویس هم شروع کړی دی په کوم چې د عام اولس سره صوبایي اسمبلی سپیکر اسد قیصر هم سفر وکړ نور تفصیل ګورو ګل حیان په دې رپورت کې د خیبر پختونخوا حکومت لخوا د پیښور کینټ ریلوی سټیشن نه د سپیشل سفاری ټرین په ذریعه د اټک تاریخي مقام خورتا د سلګرو رسولو لپاره بندوبست شوی وو چې پکې ګڼ شمېر زنانه نارینه ماشومان او صحافیان شامل وو کئ ډیر مزه راکئ ډیر ښه انتظامات دي کړي دي د فرسټ ټایم هم دغه ایکسپیرینس لګین کوم چې ډیر خوند راکئ موږ له ډیر ډیر زیات خوشاله یم او زه فرسټ ټایم کې راغلی یم او ما ته مزه راکی ډیر خلک زما ماما بابا دي زما سسترز دي بہت اچھا سفر ہے ابو پاک اچھا کیا ہے ان لوگوں نے کہ یہ ادھر سے پشاور سے ادھر یہ لوگ ان لوگوں نے سفاری ٹرین کا کی ہے بہت اچھی بات ہے
د سپیشل سفاری ټرین کې د نورو نه علاوه د محکمه کلتور او سیلګری چارواکو د صوبایي اسمبلی سپیکر اسد قیصر په خصوصي توګه بغیر پروتوکول د عامو خلکو سره سفر وکړ او ویل چې اوس په خیبر پختونخوا کې امن راغلی او سیلګری د دې صوبې د سیل سپارټۍ ځایونو نه خوند او مزه پورته کولی شي. د ټول مخکې خدا د ټوریزم ډپارټمنټ جوړ ښه انیشیټیو ده او د دې بنیادي پیغام دار چې مونږ د امن یو پیغام ورکو او دا ټول پاکستان ته نه ټول دنیا ته دا میسج ورکو چې پښتانه پر امن خلک ته او دلته شکر الحمدلله د حکومت او ضرب عزب د اقدامات په وجه باندې دلته امن بحال شوی دی. نن ځای د ټول مونږ خلک چې په عوامو سره په ټرین کې روان دي خیر سره او دلته چې کم روسه پورې د وارنټر په وجه کم مشکلات او کم حالات جوړ شوي وو نو اوس نوې خیبر پښتونخوا جوړیږي. زه ټولو وروڼو ته پاکستانیانو ته که بهر هم دي هغې ته هم دا خواست کوم چې راځئ دا ستاسو خپل وطن دی دلته امن دی خپل روزگار جوړ کړي دلته کاروبار شروع کړي حکومت به هر قسم تاسو سره سپورټ اټک ته د سپیشل سفاری ټرین په ذریعه د رسیدو نه پس سیلګرو د خور تاریخي ځایونه وکتل او هلته یې نشانه بازي د ګوډیانو الوزول او د اوخانو سورلي هم وکړه. موږ د خیبر پښتونخوا حکومت ډېر زیات مشکور یو چې هغې دا پروګرام ارینج کړو موږ خپل فیملی سره خپل ماشومانو سره موږ دلته رالو او ډېر زیات انجوای کوو لګیا یو. دا چې ډېر ښه ځای دی دلته د سیکیورټي سم مسله نشته دا ځایم پوره من ځای دی خلک هم د دې علاقې ډېر پوره من دي که زمونږ وایو که د فیملی سره څوک راځي نو هغوی به دلته کې اچکچاټ او یا څه دغه نه محسوسوي. د اټک تاریخي سیند په غاړه د خیبر پښتونخوا او اټک ټیمونو ترمنځ د رسکشۍ یوه سخته مقابله وشوه په کوم کې چې د خیبر پښتونخوا ټیم اټک ته ماتې ورکړه او د ګټې اعزاز یې په خپل نوم کړو. اخیره کې د سلګرو په اعزاز کې د ټنګ ټکور یو خوندور پروګرام هم ترسره شو د کوم سره چې د راغلو خلکو خوشحالیانې یو بل وشوه. خیبر پختونخوا حکومت لخوا د اټک دی تاریخي مقام خورته د سیلګرو راوستلو مقصد نړۍ ته د مینې محبت پیغام او سیلګری ته وده ورکول دي. کیمرامین عباس علی سره ولحیان باجوړی خیبر نیوز اټک. دا او د دې وخت مهم خبرونه نورو خبرونو او اپډیټس لپاره تاسو کتلی شئ خیبر نیوز ډاٹ ٹی وی. اجازه غواړم. الله پامان.